बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू IT हब यूट्यूब चैनल मलګرو په خیر راغلی د جاوا پښتو کورس ولسمې ویډیو ته او په پریویس ویډیو کې زه تاسو ته لږ نظر واچوم نو په پریویس ویډیو کې مونږ د چپټر 2 ایکسرسایز کړو چې هغه کې 15 کوېسچنې وي دا په سکرین چې تاسو ته ښکاري دا د هغې کوډ دی چې ما تاسو ته لیکلی او تاسو مو پوره ډیټیل سره پوه کړی وی ورډ بای ورډ او پوره ډیټیل سره ما تاسو ته دا ویډیو پریویس ویډیو تیاره کړې وه اپلوډ کړې مې ده که تاسو هغه ویډیو نه وي کتلی نو لاړ شئ اول هغه ویډیو وګورئ او چپټر 2 والا اینډ چې کوم کوېسچن وي ایکسرسایز و په پریویس ویډیو کې هغه ما ډېر کنسپچوال تیار کړی و ډېر سوچ او فکر سره ما ایکسرسایز تیار کړی پوره د چپټر 2 نه چھوړ ما په هغې چپټر کې تاسو ته په دې کوېسچنو کې راټول کړی و نه چھوړ ما تاسو ته دلته په چپټر 2 څومره ټاپک یې موږ ویلي وي څومره ټاپکس باندې موږ غږېدلي وو څومره شیونه مو ډسکس کړي وو هغه پوره نچوړ ما تاسو ته په دې ایکسرسایز کې اچولی و نو کایندلی که تاسو دا ویډیو پریویس ویډیو نه وي کتلي 16 نمبر ټوټوریل نمبر 16 نو هغه ویډیو ضرور وګورئ په نن ویډیو کې به موږ چپټر 3 سټارټ چپټر 3 د سټرینګ په باره کې دی ملګرو که تاسو سوچ وکئ په پریویس ویډیوګانو کې تاسو ته ما سټرینګ چې کوم دی لږ ډسکس کړی دی تقریبا 50% به تاسو انشاءالله سټرینګ پیژنئ لیکن پوره چپټر موږ په سټرینګ باندې ځکه ایښی چې سټرینګ کې ډېر داسې میتډز دي ډېر داسې فنکشنز دي چې په هغې باندې د یو چپټر ضروري دی نو ځکه ما تاسو ته چپټر 3 د سټرینګ په باره کې راوستی دی ملګرو سټرینګ تاسو ته ما ډیفینیشن هم کړو چې سټرینګ څه دی لیکن چپټر 3 چې کوم نوټس ما لیکلي دي هغه به زه اوپن کړم دا د چپټر 3 نوټس دي چې سټرینګ باره کې دا چپټر دی نو a string is a sequence of characters ملګرو سټرینګ چې کوم دی is a sequence of characters دی لکه څنګه چې موږ ډیټا ټایپس کې موږ غږېدلي چې کله موږ یو نمبر اخلو موږ اول سوچ کوو چې دې ته کوم ډیټا ټایپ واخلو آینټي ورته واخلو فلوټ دی مطلب ډیسیمل پکې دی پوینټ نمبر دی موږ د لپاره ډبل واخلو لونګ واخلو چی شی واخلو همداسې سټرینګ هم دی کله چې موږ یو نوم لیکو یا یو اډرس لیکو یا سو ون داسې ډېر شیونه دي چې هغه چې کله موږ لیکو نو هغې کې ډېر کرکټرز استعمالیږي مطلب دا یوه جمله ده string is a sequence of character که موږ دې جملې ته وګورو په دې کې ډېر کرکټرز استعمال شوي مطلب A ځان ته کرکټر دی STRING دا ځان ته کرکټرز دي نو a sequence of character کله چې موږ سره ډېر کرکټرز راشي هغې دپاره موږ شی یوز کوو string is a data type استعمالو او یوز کوو خو ملګرو ټولو نه امپورټنټ خبره دا ده چې سټرینګ په جاوا کې یو کلاس دی صحیح شو سټرینګ کلاس دی په جاوا کې او سپیشل سپورټ د جاوا چې کوم د سټرینګ سره دی ځکه چې سټرینګ مونږ په پروګرامینګ کې ډېر استعمالو په جاوا پروګرامینګ کې نو سپیشل سپورټ چې د جاوا کوم دی سټرینګ سره دی نو سټرینګ چې کوم دی هغه یو ځان ته کلاس دی هغې والا مونږ میتډز استعمالو صحیح شو میتډز مونږ کال کوو هغه استعمالو یوز کوو مونږ خپل پروګرام لیکو لیکن لکه څنګه چې ما مخکې وي چې سټرینګ چې کوم دی هغې سره د جاوا ډېر غټ او ډېر اهم سپورټ دی نو سټرینګ چې کوم دی مونږ ایزا ډیټا ټایپ هم استعمالولی شو پریمیټیو ډیټا ټایپ هم مونږ دا استعمالولی شو تاسو به سوچ کوئ چې دا زه څه لګیم لیکن پریکټیکل امپلیمنټیشن سره به چې کله زه پریکټیکل امپلیمنټیشن تاسو ته کوم تاسو به دا ډاوټس کلیر شي صحیح شو راځم ملګرو a string is instantiated as follows string name موږ دا string چې کوم دی داسې لیکلی شو ډیکلیئر کولی شو انیشلایز کولی شو صحیح شو راځم ملګرو د ټولو نه اول خو به زه دلته راشم یو فایل به انټر کم د ټوټوریل انډرسکور 17 په نوم باندې او ډاټ جاوا ایکسټینشن به زه سره ولګوم دلته به زه راشم شفټ انټر زه پریس کم او مین میتھډ به کال کم صحیح شو مین چې زه ولیکم دلته ما سره کوډ راشي اتومیټیکلی د ویس کوډ همدا مزې چې کله تاسو استعمالوئ ویس کوډ نو ایکسټینشنز پکې ډاونلوډ کړئ او دا مزې تاسو هم کولی شئ انټر ما سره مین میتھډ راغلو زه به یو کار وکړم دلته به راشم کمانډ پیلټ ته او سکرین کاسټ موډ چې کوم دی به ټوګل کم تاسو به دلته شارټکټ کې ښکاري ښه ملګرو زه به راشم دلته به زه ولیکم چې سټرینګ نیم صحیح شو string name ولیکو اوس به راشم name is equal to new string او دلته به زه ولیکم ملک احد صحیح شو او سیمی کالن به واچوم صحیح شو دا ما چې یو که string ما ډیکلیئر هم کو انیشلایز ما هم کو زه به اوس راشم ډسپلی به کم ساوټ مو ولیکو انټر او دلته به زه ولیکم name اوس به زه یو کار وکړم
لاړ بشم دا به زه رن کم رن جاوا تاسو دا کتلی شئ ملګرو چې ما سره به شی پرنټ شي ملک احد دا ما سره پرنټ شو کوم زما نوم دی صحیح شو دا ما پرنټ کړ دا به زه زوم ان کم چې تاسو ته کوډ ښکاره شي ښه اوس به راشم نوټس ته نوټس کې ګوري ملګرو همدا شی ما تاسو ته پرنټ اوټ کړه سټرینګ نیم نو دا یوه طریقه شوه بله طریقه یې دا ده ملګرو دلته ما تاسو ته یو پوینټ لیکلی چې سټرینګ از ا کلاس بټ کین بی یوز لایک ا ډیټا ټایپ صحیح شو دلته ما تاسو ته لیکلی ولې ډیټا ټایپینګ استعمال شو ځکه چې د جاوا سټرینګ سره ډېر غټ سپورټ دی نو string are immutable sorry دا spelling معنی غلط شوی دی لیکن دا immutable دی A-B-L-E دی صحیح شو immutable and cannot be changed string چې کوم دی کله چې موږ دا ډیکلیئر کو انشلایز کو د دا موږ آبجیکټ ورکو نو دا به موږ هیڅ کله هم نشو چینج کولای لیکن دا ویډیو انشاءالله لږ مخکې چې لاړ شي تاسو به پوه شئ موږ میتھډز استعمالو بیا یا پر روانې ویډیو کې انشاءالله هغه تاسو ته زه ډسکس کوم دلته به تاسو بور شئ کاغذ تاسو اوس هغه کوم لیکن تاسو دومره یاد ساتئ سټرینګ چې کوم دی هغه میوټیبل دی امیوټیبل اینډ کین ناٹ بي چینج هغه موږ نشو چینج کولی د دویمه طریقه ده چې کله تاسو وغواړئ چې سټرینګ چې کوم دی از ا ډیټا ټایپ استعمال کړئ صحیح شو سټرینګ نیم او از ایکول ټو ډایرکټ به ورته آبجیکټ ورکړئ لیکن کله چې دا از ا ډیټا ټایپ استعمال کړئ دلته موږ نیم ته موږ ویریبل نوم ورکړو چې دا نیم موږ سره ویریبل دی سټرینګ سره ډیټا ټایپ شو او ملک چې کوم ویلیو ته ورکړئ هغې ته موږ ویلیو لیکن سټرینګ کیس کې به دا نیم چې کوم دی دا به تاسو ریفرنس او کوم ویلیو چې تاسو ورکوئ هغې ته به آبجیکټ یې راځم پریکټیکل امپلیمنټیشن ته دا به زه کمنټ آوټ کم صحیح شو ملګرو او اوس به زه په دویم طریقه چې کوم ده په هغې به تاسو پوه کړم سټرینګ به تاسو کال کوئ سوري سپلینګ ما غلط ورکړه سټرینګ نیم از ایکول ټو ډایرکټ به ورته بس ویلیو ورکړئ آبجیکټ به ورکړئ سوري ایم ملک اینډ احد صحیح شو دا مو ورته ویلیو ورکړه مطلب آبجیکټ دا به زه اوس پرنټ آوټ کم ساوټ مو لیکه او نیم به زه دلته ورته منشن کوم اوس به راشم رن جاوا دا ما سره پرنټ اوټ شي ملک احد به ما سره پرنټ اوټ شي دا تاسو کتلی شئ ما سره پرنټ اوټ شو صحیح شو ملګرو آی هوپ چې په دې به تاسو کلیر شوي ستاسو انډرسټینډینګ به کلیر شوي وي اوس راځم ملګرو ډېر اهم ټاپک ته چې هغه کله تاسو موږ داسې ډېر سټیټمنټ ډیکلیئر کړي مطلب سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ او ډایرکټ چې کوم بریکټ تاسو استعمال کړئ دې کې نیو لاین موږ سره نه راځي ګورئ دلته ایلن مس دی را بشم پریکټیکل امپلیمنټیشن باندې به تاسو پوه کړم دا به زه کامنټ آوټ کړم صحیح شو دلته به زه اوس راشم دلته به زه ولیکم ساوټ مو ولیکم ملګرو سوري ساوټ صحیح شو دلته به زه ولیکم مای نیم ایز مو ولیکم صحیح شو نور مو پرېښود او دا ایلن چې کوم دی دا به زه لرې کړم دا به زه یو ځل رن کم چې تاسو انډرسټینډینګ دلته کلیر شي صحیح شو نو ما سره نو ډاوټ دلته به شي مای نیم ایز دلته ما سره پرنټ آوټ شو نو ډاوټ اوس به زه راشم ملګرو دلته به زه بیا ساوټ ولیکم انټر به کوم دلته به ولیکم سوري ډبل کوټ ملک احد صحیح شو دا ما ولیکه اوس به زه دا پرنټ آوټ کوم او ما سره به دا نیکسټ لاین کې نه راځي صحیح شو دا به ما سره په یو سنټنس کې دا دواړه پرنټ آوټ شي لکه څنګه دلته تاسو کتلی شئ مای نیم از ملک احد لیکن دلته که تاسو وګورئ مای نیم از ملک مای نیم از دا په یو لاین کې راغلی دی ملک احد په سیکنډ لاین کې راغلی په کار دا و چې مای نیم پاس راغلی وی مای نیم از او ملک احد لاندې لیکن دا په یو لاین کې ولې راغی ایلن دلته مس دی ایلن مطلب دا دی چې نیکسټ لاین موږ ته راکړه کله چې موږ یو شی پرنټ آوټ کو دا کرسر چې کوم دی دلته اوس کرسر دی که نه دا موږ ته نیکسټ لاین ته لاړ شي صحیح شو نیکسټ لاین موږ سره اټومیټیکلی راشي لیکن کله چې تاسو ایلن ونه لیکئ نو موږ سره بیا کرسر نیکسټ لاین ته نه ځي صحیح شو ملګرو نیکسټ لاین موږ سره بیا مس وي نو ایلن او ایلن چې کله موږ نه اچو په دې کې انشاءالله تاسو فرق پېژندلی دلته ما تاسو ته منشن کړی سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ او ډایرکټ بریکټ او سیمی کالن دا موږ سره نیو لاین نه راځي نو مو سره لیکلی صحیح شو سیکنډ چې کوم دی سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ ایلن خو موږ شروع نام دا استعمالو ایلن مطلب نیکسټ لاین موږ ته بیا راکوئ نیو لاین صحیح شو او که زه تاسو ته لږ دوباره زه بیا ولیکم صحیح شو دا به زه کمنټ آوټ کړم دلته به زه راشم لږ سټرینګ به هم تاسو ته ټچ کوم دا ایلن ناٹ ایلن باندې به هم زه تاسو پوه کړم سټرینګ یا به داسې کار وکړم ملګرو ساوټ به ولیکم صحیح شو دلته به ولیکم چې انټر یور نیم صحیح شو دا مو ولیکه او دلته به زه راشم دا به ډیلیټ کم او دلته به زه راشم یو آبجیکټ به جوړ کم د سکینر کلاس آبجیکټ به جوړ کم scanner sc is equal to new
scanner system.in صحیح شو دا ما یو object جوړ کاو دلته به زه کلاس import کم scanner کلاس به زه import کم import java util scanner صحیح شو دا ما کلاس import کو اوس به راشم ملګرو دلته به زه څه وکم string به واخلم string name is equal to sc dot next line صحیح شو او دې نه به زه ln لري کم یا اول به زه ln سره دا پرنٹ اوټ کم بیا به تاسو بغیر د ln نه پوي کم اوس به زه کوم ساوټ بولی کم او دلته به نیم چې کوم دی به پرنٹ اوټ کم صحیح شو دې نه به زه دا رن کم رن جاوا دلته ګوره ملګرو انټر یور نیم دا فرست لاین موږ سره راغی سیکنډ لاین ته ګوره اتوماتیکلی کرسر لاړ دی د ډیفرنس تاسو پیژنئ صحیح شو کله چې ln موږ سره دلته موجود وي لکه دلته تاسو کتلی شئ ln نو موږ سره کرسر سیکنډ لاین ته لاړو دلته زه اوس ورته ولیکم چې ملک احد صحیح شو دا ما سره پرنٹ اوټ شي لیکن که زه دلته ln لرې کم صحیح شو ln ما لرې که اوس ګورئ ملګرو سوري دیز نه به زه لرې کم ln نو دیز نه ملګرو ln لرې که اوس به څه وکم دا به زه رن کم اوس تاسو ګورئ ملګرو دې کمال ته ډایرکټ به همدې لاین نه شروع کیږي صحیح شو ملک احد یوه غلطي مې کړې ده ځکه کومه غلطي مې کړې دلته به زه لږ سپیس ورکم کالن به ولګوم سپیس به ورکم صحیح شو دا به زه دوباره رن کم اوس تاسو کتلی شئ ملګرو کرسر ماته په همغې لاین کې دی زه به ورته ولیکم ملک احد اوفو کامان ملک احد ګورئ ما سره پرنټ اوټ شو نو آی هوپ چې په دې به تاسو پوه شوي ملګرو پورې ډیټیل سره ما تاسو پوه کړئ دریم نمبر دی سیسټم ډټ آوټ پرنټ اف دې څه مطلب دی او فارمیټ څه مطلب دی ډاټ فارمیټ هغې نه مخکې خو به تاسو زه پوه کړم ملګرو دلته به زه راشم پریکټیکل به زه تاسو پوه کړم بیا به زه تاسو نوټ طرف ته بوځم په نوټس به هم تاسو پوه کړم دلته مو ولیکه int a is equal to 10 صحیح شو دا مو ولیکه او فلوټ b is equal to 10.5 صحیح شو f به ورسره ولیکم ځکه چې دا فلوټ دی اوس به زه یو کار وکړم دا به ډسپلی کړم ساوټ مو ولیکه صحیح شو او دلته به ولیکم a value is colon او پرسنټ ډي به زه واچوم تاسو به اوس ډاوټ کې چې دا ډي پرسنټ ډي څه مطلب شو اینډ بی value is percent f صحیح شو ملګرو او دلته به زه راشم کاما a کاما b صحیح شو او دې ځای نه به زه څه وکړم دلته تاسو کتلی شئ ملګرو پرنټ f دی ln په ځای f دی نو دې ځای نه به زه ln لرې کم f به زه واچوم صحیح شو اوس به زه دا رن کم او تاسو به دې باندې پوه شئ چې ما څه میجک وکړو صحیح شو څه جادو مې وکړه نو دلته تاسو کتلی شئ چې a value is percent d نو percent d په ځای دلته 10 راغلی ولې چې دا a ما ورته منشن کړی دی او دا int ده int چې تاسو کله پرنټ اوټ کوئ په یو سټیټمنټ کې او تاسو غواړئ چې موږ دلته پلس a ونه لیکو نو ډایرکټ تاسو percent d وچو percent d چې لپاره موږ استعمالو int چې کله موږ سره انټیجر ګیون وي نو هغه موږ percent d باندې پرنټ اوټ کولی شو او که غواړئ چې فلوټ پرنټ اوټ کړئ نو هغې لپاره percent f تاسو استعمالولی شئ صحیح شو percent f دا فلوټ د پر استعمالېږي تاسو کتلی شئ and b value is 10.5000 نو دا موږ percent f چې لپاره استعمالو فلوټ نمبر لپاره همداسې percent c موږ کیریکټر لپاره استعمالو او percent s فور سټرینګ لپاره استعمالو نو دا ټاپک چونکې سټرینګ باره کې زه به دلته راشم او یو سټرینګ به هم ولیکم تاسو ته ملګرو دلته به زه سټرینګ ولیکم سټرینګ name 2 is equal to ملک احد صحیح شو دا مو ولیکم اوس به زه راشم دلته به ساوټ ولیکم انټر به کړم او my name is صحیح شو کالن percent چې شه به ولیکم s به ولیکم صحیح شو او
د ډبل کوټ کوم دی نه به وځم کوم به وچوم او دلته به څه وکړم نیم ټو به ورته منشن کړم صحیح شو نیم ټو مې منشن کړه او بل به څه کار وکړم د ایلن په ځای به څه وکړم اف به ولیکم صحیح شو ایلن په ځای به اف ولیکم صحیح شو اف سوري اف اوس به زه دا رن کم کله چې زه دا رن کم ملګرو تاسو دلته کتلی شئ سوري ما دلته یو لاین کوم بریک چې کوم دی لاین بریک هغه ما نه دی اخیستی خو بیا هم ای ویلیو اسټینډ د زوړ چې کوم کوډ دی هغه هم رن شو نو مای نیم از ملک احد دلته تاسو ملګرو وګورئ بس تاسو انډرسټینډینګ انشاءالله کلیر شوی وي نو دوباره ایډیټینګ د ضرورت نشته چې زه دوباره دا کوډ تاسو رن کم نو پرسنټ اس موږ چې لپاره استعمالو ملګرو سټرینګ دپاره دلته تاسو کتلی شئ صحیح شو نو آی هوپ چې تاسو په دې ټاپک باندې کلیر شوي وي او ستاسو چې کوم انډرسټینډینګ دی هغه به انشاءالله فل 100% به کلیر شوی وي ځکه چې ډېر ډیټیل سره زه لاړم لیکن بیا هم که چېرته تاسو څه ډاوټ وي په کوم شي پوه شوي نه وئ نو تاسو داسې کار وکئ چې لاندې لاړ شئ کمنټ موږ ته وکئ یا داسې وکئ چې په ډسکرپشن کې به تاسو د واتساپ ګروپ لینک یا د فیسبوک پیج لینک هم میلاو شي هلته تاسو موږ ته کمنټ کولی شئ میسج کولی شئ ډسکشن کولی شئ صحیح شو ملګرو او په اخري کې یو کار وکړئ تاسو ملګرو چې دا سبسکرپشن بټن چې تاسو ته ښکاري که تاسو دا چېرته ټکولی نه وي او بل آیکن هم تاسو پرس کړی نه نو دې ته یو سوک ورکئ سبسکرایب کړئ دا چینل او بل آیکن وټنګوئ چې تاسو ته بیا دا ټنګېږي چې کله موږ ویډیو اپلوډ کوو تاسو به په وخت باندې به تاسو هغې نه فایده حاصلوئ صحیح شو ملګرو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان د خپل ځان ډېر حفاظت ساتئ